ستوري د اسمان شمارلی نشمه ستوري د اسمان شمارلی نشمه او داسې ستا یاران شمارلی نشمه او دا زما د وس خبره نه ده جي دا زما د وس خبره نه ده جي څاڅکي د باران شمارلی نشمه. سلامونه ګرانو مینوالو ستاسو ورور ستاسو ادبي ملګری خیال زده خیال یم او تاسو ګورئ یارباش. ملګرو په دغه ټایم د علي بنې بازار کې ناست یو راغلو د بډګرام نه او دغه فهد احساس صاحب خواته او په ډېره ګرانه په ډېره مشکله کې دی را سره میلاو شو او دغه جاسم ارمان صاحب او فتح محمد خانخیل صاحب را سره هم دو را سره هم ډېر جاتو کړی دل خو بیا هم بهرحال ستاسو هم ډېره مننه چې تاسو موږ سره راغلی او دغه فهد احساس صاحب را سره ناست دی. راځئ چې د دونه لږ ژوند وبوختو څه کلامونه ترنه واورو. د ټولو نه مخکې فهد احساس صاحب دا راته ووایي چې ژوند مو څنګه روان دی؟ ډېره زیاته مننه دې کوم ستا او تا سره د فتح محمد خانخیل صاحب جاسم ارمان صاحب چې د دومره لرې نه راغلې زما پله په دې ګرانو کنډو کپرو روډونو باندې څومره چې ستړی شي او څومره چې زما پسې ګرځېدلی د هغې د ټول کړاو به درنه بخښنه غواړم او بیا بیا دې مننه کوم هر کله راشه ستا کار ستا زیار ستا د پښتو ادب سره د لګاو د هغې سره د مینې ستا د شاعرانو سره د ناستې شاعرانو سره د مینې د هغې سره د تعلقو د دې ټولو خبرو درله داد را کوم زیار دې هم ستایم کار دې هم ستایم او ستا د پوښتنې جواب به داسې راکړم تا وپوښتل چې یاره ژوند څنګه روان دی. شکر دی الحمدلله سکون دی پکې څه قسمه بېچیني پکې نشته دی ډېر زیات ښه روان دی د الله شکر ګزار یم. دا راته ووایه چې فهد احساس صاحب چې د ننني پروګرام کې موږ تاسو نه څه اورو څه راوړي دي زموږ د یارباش مینهواله دپاره؟ نو داسې ده چې دا خبره خو به د ټولو په خوښه زه وکړم هغې وجه دا ده چې دا ارمان صاحب او خانجي خانخیل صاحب تاسو زه به څه یو 4-5 شعرونه ووایم بیا چې ستاسو څه فرمایش نو تاسو بیا به مطلع رز ده د غزل چې دا ځکه مې خوبونه شو اورونه عذابونه دا ځکه مې خوبونه شو اورونه عذابونه پراته مې دي په زړه کې څه خیالونه عذابونه چې وروستو ترېنه صلح وي جرګې وي فیصلې وي چې وروستو ترېنه صلح وي جرګې وي فیصلې وي نو څه کار شو چې مونږ کوو جنګونه عذابونه چې وروستو ترېنه صلح وي جرګې وي فیصلې وي نو څه کار شو چې مونږ کوو جنګونه عذابونه مونږ په ساده حسن لیونیو سپیلنیو مونږ په ساده حسن لیونیو سپیلنیو تا پکې لایخې دي خالونه عذابونه مننه مونږ په ساده حسن لیونیو سپیلنیو تا پکې لایخې دي خالونه عذابونه او اخته شوله په غم د ادم خان او هر زمان اخته شوله په غم د ادم خان او هر زمان درخوله د رباب د تار سازونه عذابونه مننه درخوله د رباب د تار سازونه عذابونه زمون خو مننه زمون خو لنډه تنګه زندگی ده غریبی ده زمون خو لنډه تنګه زندگی ده غریبی ده مونږ ته شي بېشمېره حاجتونه عذابونه زمون خو لنډه تنګه زندگی ده غریبی ده مونږ ته شي بېشمېره حاجتونه عذابونه شپه را باندې ټوله کې شوګیر او ښه په ویر شپه را باندې ټوله کې شوګیر او ښه په ویر واپس درله لیږم دا تصویرونه عذابونه مننه مننه شپه را باندې ټوله کې شوګیر او ښه په ویر واپس درله لیږم دا تصویرونه عذابونه او که اوس هم نه پوهېږې نو دا واوره چې روکېږي
که اوس هم نه پوهېږي نو دا واوره چې روکېږي تا څومره په ځان وزغمل پښتونه عذابونه مانا تا څومره په ځان وزغمل پښتونه عذابونه او ای مینې د ژوندون په هره لاره ښه په جار ای مینې د ژوندون په هره لار ښه په جار احساس په ځان وړي د چا نازونه عذابونه